او مختصر تلاوتو کی چې مخکې مونږه خپل پروګرام جلسه القاری باچا زاده عاصم سے دا اعلان دی د پېښور یونیورسټۍ تمام احباب هغې ته دا درخواست دی چې جناب ګوهر رحمان صاحب سره هغې د مرکزي کینټین کې سره نږدې هغې هلته موجود دي او هغې سره د ملو شي دا نمبر د موبایل 0332 9792 او 127 غالبا 122 هغې دې سره رابطو کې جناب ګوهر رحمان صاحب سره پېښور یونیورسټۍ والا چې کوم ملګري دي مرکزي کینټین سره خوا کې هغې موجود دي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهير سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا وتبتل إليه تبتيلا وتبتل إليه تبتيلا وتبتل إليه تبتيلا
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا وتبتل إليه تبتيلا وتبتل إليه تبتيلا وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا صدق الله العظيم.